سلامونه. نن سبا په یوټیوب باندې دوا سیزونه ډیر زیات دي. یو دی روستینګ، پښتانه روستینګ کوي، او دویم دی کرکټ. نو کم سیس چې پښتنو ته حواله شي، هغه بیا د شګو نوي ډک کړی، اته بیا کله قلاریږي. نو زه ګورم چې یو ټوپک مار دی، بل لانجه مار دی، اوس پکې یو بل لاغلی دی، د هغه نوم دی لنګ مار. نوم دی ډېر زبردست دی باچا. ښه، نو د لنګ مار نه راته دا رایاد شو چې ولې نه راځي چې موږ هم یو کس روست کړو. نو اولنۍ ویډیو دا ده، داسې یو موضوع حواله سره خبر کوم چې هغې سره زما څه کار نشته. زما د ملک حواله سره نه، زما د خلکو حواله سره نه، زما د ذات حواله سره نه ده. احتشام وایي چې دا زما د ملک خلک نه دی، دا زما خلک نه دی، او دا زما د ذات خلک نه دی. او ملک خو دی پاکستانونو، خوښه دې نه وه چې په جنید خان دې هم یو ویډیو کړی، هغه هم د قشان رخصت کړی ویزه باګ تباله. ماته شهزاد کولو کو، شهزاد سر زخ پله لالم ډاکټر لا. تا خود قطعی چم د کرکټ تورنمنت نه دی ضرورت ته وته په دړه ناسي سیګریټ تی لګولې د کس خوښ شو سودا کې دی راوستو هسپتال دی بوتلو. ال د هم لا کوک سرویس ته ناسي په انګلند کې د آی سی سی کرکټ تورنمنت ته دا غي الف نو ول د یي پوری تنظیمات شته. دا کس اله معمولی ګوته خوښ شي، هغه روره هسپتال امبولانس وته دن راشي دغه ته سټیډیم ته، هغه ویسي هسپتال ته. تب کې وی چې د هفتې اتوار پر ورځ دلته چوټي نه نو خبر نه وه. لکه یوسف خان درغلی و، هغه به چې ټټۍ ته تو هم بوله ته تصویر وکړو، چې ټټۍ نه براتلو تا بوله هم تصویر ورکو. یوسف خان نن په موډ کې دی، ډوډۍ خوري. یوسف خان نن ډوډۍ ونه خوري. یوسف خان دی که یوسف جان دی، وټ ایور، ډوډۍ ونه خوړه. نو ته دلته دومره بریکنګ نیوز ولې نشي ورکولی چې د افغانستان کرکټ بورډ دومره نا اهله دی چې خپل کس هسپتال ته نشو بویا تا ته ټلیفون کوي؟ خو دویمه مسله دا سره چې په شهزاد باندې یو تور لګي، او هغه تور دا چې شهزاد د آی ایس آی ایجنټ دی په افغانستان کرکټ ټیم کې، د پاکستانی دی. بل خبره ته دلته دا کې چې په هغه باندې دا تور لګي، بالکل دا تور سینس لري چې په ټول انګلینډ کې هغه تا ته ټلیفون کوي، د غپورې مرګریه، غپورې مپورې مرګریه، نو تا ته به ولې ټلیفون کوي؟ او که کړی وي تا ته ټلیفون، او بیا ته سره چرته تلی؟ نو دال میں کچھ کالا کالا ضرور ہے. ښه، د یو ویډیو د سپورټ کولو لپاره احتشام بیا بله ویډیو وکړه، په هغې نورې خبرې نه کوم. زما د طرف نه هم دغه روستینګ دی، داسې کوی د خلکو دروغ دخ کوی، رانیسی د خلکو غلطیانې رانیسی، او هغه ته یوه لاره ښایې. زه وایم چې احتشام ته چوټ دروغ وی، 100% دروغ وی، او که ته دروغ نه وی بیا شهزاد څه پټی که نه هغه دې راوړي. او بیا د افغانستان کرکټ بورډ نه هم دا پوښتنه کول غواړي چې دومره انتظامات ولې نشته، هغه به وایي چې موږ کړي دي، دا دروغ دي. او زه به د نورو ملګرو ته دغه ووایم چې هیڅکله هم ضروري نه ده چې تاسو د خلکو نه پښتو ګونه وکاکئ، خپل روستینګ کوئ، کار کوئ، پیسې ګټئ، زبردست ښه خبره ده. خو طریقې کار رخ کوي، چاته دا مه وایه چې هیډ سپون ولګوئ، وایه لرې کوي، وایه د فیملی سره کینه، وایه ګورئ داسې سیزونه راوړئ. او موږ ته د دې ډېر زیات ضرورت دی. چا چې هم زما یوټیوب چینل نوی سبسکرایب کړی، دغه بټن وډنګوئ او ګینګړی وشړنګوئ. خو ډونټ فرګیټ ټو فالو می آن انسټاګرام از ویل، او په ټویټر باندې زه سیاسي خبرې کوم، نو هلته هم راتلی شئ. بیمباق.